د چرګي او د غوا دوستانه. یو ورځ چرګه غوا په ځنګل کې روانو. د چرګې سره وړوکی بچی هم و. چرګ د ټولو د مخکې روانه وه او شاته یې د خپل بچي خیال نه ساتلو. نو غوا ورته ډېره په غوسه کې وایي: اے چرګې، ته خو ډېره په سپیډ کې روانه یې، په شا نه ګورې. دا هډوی نه چې ما پسې زما ماشوم بچی راپسې دی، نو خیال خو یې ساته که نه؟ که نه ستا بچی نه دی په جوارو کې دې موندلی دی. تیتی ته خو لږ راتېش که نه، خپې راواخله. تیتی ودې کتل، ستا مور ستا خیال نه ساتي. زما په خیال چېرته په نوي یار پسې روانه ده. هسې چرګې ته دی تیتی پلار چېرته دی؟ زما مطلب دی ستا خاون. یاره غوا خو نه یم خبر چې چېرته به وي. یا به چېرته په ډیرانونو ګرځي او یا به په وټو کې په نورو چرګو پسې. هغه اوس ما څه کوي؟ ها چرګې، خو دا راته ووایه چې تا نه دی تیتی د پلار سره واده څنګه کړی و؟ زما مطلب دی په خوښه دې ورسره واده کړی و، که نه د کور والو په مرزه یې. او که نه، غوا خور ما په خوښه واده کړی دی. زمونږ د کلي په خوا کې یو بل کلی و، د هغې کلي یو بانګي و که نه، نو هغه به زمونږ کره هره ورځ راتلو. نو بیا زمونږ کره دیره شو، په دې کې زمونږ د یو بل سره مینه پیدا شوله. یوه ورځ بانګي مالک د خپو نه وتړلو، خو بانګي هغه پړی وشنولو او بیا زمونږ کره راغلو. نو ما او بانګي یو بل سره واده وکړو. دا وه زمونږه کیسه. چرګې، دا راته ووایه چې ستا نه بچی سم پړق کوي، سم تک زیړ دی او سم ښکلی دی. د ده پلار به هم سم ښکلی وي که نه؟ دا ستا خپل بچی دی که نه؟ چېرته د بلې چې د ګاګۍ د شار بدې دي او دی دې تېر غوښ کړی دی. رښتیا وایه چرګې. او هو غوا خور، داسې خبره نشته. دا زما بچوړی دی، ولې غوا خور؟ زه ښکلی نه یم څه. زه خو سمه ښاپېری یم. ما پسې خو به دومره د لرې لرې نه په خطرناکو جوارو کې بانګیان راتلل که نه، چې اکثر به په جوارو کې ګیدړو وخرړوله، وبه یې خوړل. خو یو د ده پلار و چې هغه زما په حاصلولو کې کامیاب شو. ها چرګې، تا خو ویل چې اوس ماته پته نشته چې هوا خاون به چېرته وي، او یا به په نورو چرګو پسې په پټو کې او په ډیرانونو کې ګرځي. نو دا څنګه په تا مین دی؟ یاره غوا خور، هغه د واده نه مخکې بل شانتي و، اوس بل شانتي شو. د واده نه مخکې به یې ویل چې زه به په نورو چرګو پسې نه ګرځم، خو چې کله یې واده وکړو نو بدل شو. ها چرګې، خو دا ته ووایه ستا خو به هم زاړه یاران ډېر وي، ته به هغوی پسې ګرځي او که نه ګرځي؟ رښتیا وایه، خیال کوه هسې نه چې هغوی دله دا بچوړی غوبن کې. او که نه مورې، تاسو دواړه زما خیال نه ساتئ. پلار مې لاړو په نورو چرګو پسې او ته ګرځې په نورو بانګیانو پسې، زما به خیال څوک ساتي؟ د هغې نه خو ښه دا ده چې دا نولۍ مې وکرپئ، نو ښه به وي. بچیه، ته غم مه کوه، تا ته به خبره څوک وګوري نو زه به دې سترګې ونه باسم. ته ولې خفه کېږې زما بچوړیه؟ تیتی، ته ولې خفه کېږې؟ زه نه یمه، زه چېرته ته نه یم. ستا مور او پلار که ستا خیال نه ساتي او ته ترې خفه یې، نو راځه زموږ کره پاتې کېږه. ځای چې اوس ځو واپس، تیتی ماته راوخېږه. تیتی، ځان کلک که یاره، چېرته کته پرې نه وځې؟ که نه زما د خپو د لاندې به راشي او کولمې به دې راوځي. تیتی چکر مزه درکړه که نه؟ یاره تیتی، ته ما چیچې ونې، دا ته څه ټونګې وې یاره؟ یاره غوا، ترور په تا کې سمې سپکې شوې دي، زه ستانه سپکې راوباسم. غوا بچوړی خو دې رانه بره خېجولی دی، خو چېرته کارغانې اوچت نه کې، خیال کوه. یاره چرګې، چې ستا سره د دې خپل بچي
فکر څنګه پیدا شو؟ ته خو داسې تیزه تیزه روانه یې، اوس وای چې یاره کارغان اوچت نه کی، دا زما په اوږه باندې ناست دی. کارغان نه چې د کارغه پلار یم نشي اوچتولی. ځه تیتی راځه، اوس ته دې منځ شه، پر یې منځ منځ کې راځه چې څوک دې رانه اوچت نه کی. یاره تیتی ځان ته پیشو نه ډېر ساته، ها پیشو ډېر آرامي داسې نه چې دا ملو کو پتول کے لاڑ شے.